ایو غیر حرفوی ویډیو کې معلومیږي چې د سوریې د پاوز وسایل د سړک د غاړې په بم ویجاړ شوی دی. دلته د سوریې د پاوز نه را تښتیدلی سرتیری له مخالفینو سره یو ځای کیږي. مخکې له دې چې زه دلته راشم، زه د سوریې په پوځ کې افسر وم. ما د اسد د رژیم جنایت په خپلو سترګو ولیدل. که خدای کول، زه غواړم چې د خپلې وینې تر وروستي څاڅکي پورې د دې وطن دفاع وکړم. داسې څرګندېږي چې اوس یاغیانو دا کار زده کړی چې څرنګه وکولی شي د دولتي پوځونو په درنو وسلو باندې حملې وکړي. جیفری وایټ چې د واشنګټن په انستیتوت کې د نږدې ختیځ د پالیسۍ د چارو کارپوه دی، وایي دوی رژیم ته ستونزې او مشکلات پیدا کړي، او دوی غواړي چې د رژیم پوځونو ته نوره هم سخته کړي چې ونشي کولی د ښار په څنډو کې عملیات وکړي. همدارنګه د سوریې پوځ ملکي سیمې د درنو وسلو او هلیکوپټرونو په واسطه بمباري کوي چې ملکي خلکو ته پکې زیات تلفات اوښتي دي. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت وینده ویکتوریا نولاند وایي د سوری رژیم په ملکی خلکو باندې د هلیکوپټرو لارې د بمباری په شمول د نوو خونړیو تاکتیکونو او د غیر نظامی ملیشو څخه کار اخلي چې دې کار یو بل جدي خطر پیښ کړی دی. کارپوهان وایي یاغیانو ته زیاتره وسلې او مهمات د فارس د خلیج د هیوادونو له لارې لیږدول کیږي. امریکا دا خبره رد کړې ده چې یاغیانو ته وسلې ورکوي. بیا هم جیفری وایت خپل نظر څرګندوي او وایي په اطمینان سره چې دا به له یوې خوا د ملکي خلکو د تلفاتو اندازه زیاته کړي او له بلې خوا امکان لري چې دا د یوې ټول وژنې سبب وګرځي. څېړونکي وایي د سوریې حکومت نشي کولی چې دا مقاومت وځپي او د ملکي خلکو په وژلو یې لاس پورې کړی دی. د سوریې حکومت وایي چې دوی د وسلوالو تروریستو یاغي ډلو سره په جګړه بوخت دي. جوزف هالیډی چې د جګړې د څېړنو په انسټیټیوټ کې کار کوي وایي زما په فکر د راتلونکو دریو نه تر شپږو میاشتو پورې به ښایي د سوریې په حالاتو کې یو څه تغییر راشي، خو رژیم به په خپل ځای پاتې وي. او زه فکر نه کوم چې یاغیان دې په دې وتوانېږي چې رژیم دې رانسکور کړي. څېړونکي وایي په سوریه کې د تاوتریخوالي او جګړې زیاتېدل به ښایي په کورنۍ جګړه باندې واوړي، او د دې ویره هم شته چې دا کار به د منځني ختیځ د هیوادونو لپاره له ځان سره زیاتې بدې پایلې هم ولري. غورځنګ د امریکا غږ آشنا تلویزیون واشنګټن.